بسم الله الرحمن الرحیم راځو بیا مایکروسافت ایکسل ته نن زموږ درس دی هوم ټیب یا هومینو هومینو کې مونږ کلی بورډ ویول د دې لپاره زه راځم دلته یو لیست جوړوم نو موږ کچی سټوډنټ آی ډی سټوډنټ نیم پروګرام فیس یو دوه درې څلور پنځه دم سره ڈی ایٹی ہوئی دا سی ایٹی ہوئی دا انٹرنیٹ ہوئی اور دا ہارڈ ویئر ہوئی دا سافٹ ویئر ہوئی سر ٹول اسر زر روپے داخلہ کر دا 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 پدی تغواڑی دا لیس دیزی نا کٹ کی کٹ چھیر تاوڑی دلتے وڑو پیسٹ یا د سم کولش دیږي نه د کټ کومه تر په کار ته دلته کلیک وکړه انټر وکړه خپل حالت زی کاپی په کار ته په کلیک کومه ته کاپی په کار ته کومه تر په کار ته دلته انټر کلیک کاپی ته راوړه ما څه چې لوکو دا غا سیم د سلیک بورډ میکو سنټر ته میرا وستو نور باندې دا ټول سلیک کده سي بارډر می مورک دیږي نه ورته دسی یو بارډر میم ته ورک اوس څه کوم داغه ډیزاین چې ما دې ته ورکړی دی زما خوښ شو دې ته ورکوم دا ساده دی دلته ولاړ شي دی فارمټ ټیپ باندې مطلب کې فارمټ ټیپ څه کار کوي ډیزاین کاپی کوي دلته دا ډیزاین چیرته وړل غواړئ دې ته وړل غواړم سلیکټ کړ وګوره هغه ډیزاین هغه ته موتو کنه اسانه طریقه دی ډیزاین دلته پیسټ کی موږ سره سو آپشن نور هم دي دا خط دې سلیکټ کړه سي کاپی دې ورته وویلې چی شي په شکل باندې کاپی کول غواړي د عکس په شکل باندې کنه عادي کاپی کول غواړي تم د عکس په شکل باندې عکس بیا په دوه قسمه دی یو بیټ ماپ دی یو پکچر دی زور تم بیټ ماپ په شکل په کار دیتا از شون وین پرنٹڈ لکه سکرین اپیرنس سره کوم شکل غواړي لکه سکرین کې چې دی او کنه لکه څنګه چې پرنٹ کې راځي زور تم څنګه چې سکرین کې دی اوکے کلک کم تر په کار دلته په کار د پیسټ باندې کلک او ګور هغه هغه کم ټیبل چې ماته د عکس په شکل تر اوس او ګور عکس دی کنه دی ا غټي ګور کړه کی عکس دی او شی په خبر باندې اور بسې موږ سره بل آپشن چې دی هغه موږ سره پیسټ سپیشل دی دی کې ډیر جنجال نه دی دا سلیکو د سه رائټ کلک کاپی دلته کلک کوو زو په سپیشل تا دا ګور د آپشن دا آپشن ټول دلته موږ سره په سپیشل کې راغلی دی نورازو اول څه کار کو دغه خط ما لیکلی دی دلته سلام دی لیکم ټوټل دا پیسې جمع کوم آرٹ مساوی انټر دی پیسو ته ما څه چلو که ډالر نه خم ورکړه سمبول مې ورته ورکړی ځینه اوس مې دا د سلیکټ کو کاپی مې ورته وویلې کمل تم په کار هلته په کار ده لاړم په سپیشل ته په سپیشل دی ځینه خلاصولی شو داسې مې کولی شو چې رایټ کلیک وکړو په سپیشل ته لاړ شو یو شی دواړه نو په سپیشل کې کوم سره اول لیکلی آل آل څه کار کوي که چیرې تا آل باندې کلیک وکړو نو دلته چې کوم ډیزاین تا ورکړی چې شی تا ورکړی دا ټول کاپی کوي لاندې تر وړي چې شی چې ورې لاندې تر وړي وګوره ډیزاین راغلی دی بارډر راغلی و دلته فارمولا باندې کلیک کړه راغلی دی ټول راغلی دی هر څه شته پکې بیرته مې انډو باندې کلیک کنټرول زیډ دی پیر ورته چې نه داسې نه دی زما په کار لاړم په سپیشل ته کومه سي د په کار زه ورته چې زما دې پیره فارمولا په کار ده فارمولا څه معنی ورکړي ګوره دلته ګوره ما یو فارمول استعمال کړی دا پیسې مې جمع کړې ټولې دلته ما ته دلته دا پیسې ما ته دلته هم پکار دي چې دا زه جمع کړم دلته مثلا دا په دې خاطر باندې چې تاسو پوه شئ دا زه تغیرات راوړم دي کې دوه زره اوس غواړم دا هم جمع کړم اوس زه نه پوهېږم چې څنګه جمع کړم دومره پوهېږم چې دلته چا فارمول استعمال کړی دا پیسې جمع کړې دي په همدې ځای باندې رایټ کلیک کوم زم کاپی ورته وایم دا ته کوم ځای کې پیسټ کول غواړي دلته رایټ کلیک پیسټ سپیشل ته لاړ شه چی شی پیسټ کول غواړي زه ورته تنها فارمولا پیسټ کول غواړم زما نور شی په کار نه دی هغه فارمول چې ما هلته استعمال کړی دلته مې استعمال کړی ده اوکے کلیک وای بالکل صحیح ده هغه ځي پیسې 5000 کېدل ستا 1000 کېږي وګوره 2000 2000 او 3000 سوچوي 1000 یعنی هغه فارمولې څه کې دلته مرته عملي کړو
بل دا مې بیا د سلیکو رایټ کلیک مورته کاپی مورته ویل دلته راړم رایټ کلیک په سپیشل تلاړم او بیا مورته شی ورته ویل ویلیو ویلیو د کلیک ګوره نه دغه ډیزاین راوړي بره ډیزاین دام نه راوړي بارډر هم نه راوړي فرمول هم نه راوړي دا ډالر نه هم نه راوړي فقط لیکل درته راوړي بس اوکې کلیک اوس وګورئ تاسو شته ورسره نور شیان نشته د دې اخر کې وګوره دا فرمول شته فرمول دلته ښیي مونږ ته ګوره شته مګم د دې په اخر کې چې لاړ شم فرمول نشته دی سره بیا مې چلو کړو انډو مې کلیک کوم بل دې ځبان بیا رایټ کلیک په سپیشل تلاړم په سپیشل تلاړم سم ورته وایې فارمټ مې کلیک فارمټ دې کلیک وګوره ټول ډیزاین درته راوړي سمانه ټول ډیزاین درته راوړي دا کوم ډیزاین چې لکه ګوره دا اصل اندې لپاره استعمالې دا لیکل دي کنه دا ساده کوم لاړم دلته مته کلیئر فارمټ زه غواړم دا ډیزاین دې تراوړم یا د سلیک دا رایټ کلیک په کاپی ته لاړ شه یا دلته ماته په کار دی رایټ کلیک په سپیشل ته لاړم ته ماته فارمټ راوړه اوکې کلیک لیکل راغلی نه اوس که زه چیرې لیکلو کوم ګوره هماغه ډیزاین کې بکېږي اسټوډنټ آی ډي وګوره پروګرام وګوره مثلا دلته سه نمرې لیکم نمبر لیکم ومې لیکه چې فیس زر وګورئ 2000 3000 آ ډیزاین ته ستاسو فکر دی هماغه ډیزاین کې ته راځي بیا مې دا سلیک رایټ کلیک کاپی دلته راړم په سپیشل ته دی پیرې مرتبل چې ورور ماته کومنٹ راوړو کومنٹ څنګه لکه څنګه دلته راړم په دې دغه څه معنا ورکړي دا څه شی دی دی باندې څه نظریه لیکم زه رایټ کلیک مې وکړ لاړم انزرټ کومنٹ څه نظریه مې پیو لیکل کومنٹ مې لیکل ور باندې کومنٹ څنګه لیکل کیږي رایټ کلیک انزرټ کومنٹ یا ولاړ شي ریویو تا ان نیو کومنٹ یو شی دواړه نو زه لاړم دی باندې رایټ کلیک وکړ کومنٹ مې لیکل ومې لیکل چې دس از د ټوټل سیلري دا مې لیکل اوس دا کومنٹ ماته دلته پکاره دی ځکه په همدې باندې مې رایټ کلیک وکړو کاپی مې ورته وویل دی باندې مې رایټ کلیک وکړو په سپیشل ته لاړم ورته مې څه ورته وویل مال دا کومنٹ ماته دلته راوړه اوکې کلیک اوس وګوره هغه کومنٹ دي نه کاپی شو دلته راغلی دی مثلا پوه شو په خبر باندې دا دی په دې بل ورپسې موږ سره په سپیشل کې بل شی دی دا خاط بیا داسې لیکل رایټ کلیک کاپی رایټ کلیک په سپیشل ته لاړم بل لیکلي ولیډیشن ولیډیشن ګوره دا موږ سره ډیټا مې نو کې دی لکه زه دلته لیکم ګوره ومې لیکه چې پروګرام زه مثلا یو مشخص پروګرامونه در سره کوم سی آی ټی ڈی آی ټی انټرنیټ دینه بغیر چې نور پروګرامونه سو ولیکي باید کمپیوټر هغه قبول نه کی دی لپاره زما ډیټا ته زما ډیټا کې تل ګور ما سره شیر کړي ډیټا ولیډیشن دی باندې کلیک کوم دلته زه چی اخلم دې چې ته لیست اخلم لیست به چې واغز زوتم چې زه چې کوم پروګرامونه در سره کوم ڈی آی ټی دا کاما سی آی ټی دا کاما انټرنیټ بس دا پروګرامونه در سره کوم نور داس نه ورکم اوکې مې کلیک کوم اوس دلته زه ولیکم ګور ڈی آی ټی اخلي سی آی ټی اخلي کوړته ولیکم چې هارډویر نه اخلي دا پروګرام اوس یو بل ځکه ما یو لیست جوړ کړل دلته دلته ګور ار یو پروګرام اخلي زه لیکم پروګرام هارډویر ولیکم انټرنیټ ولیکم سافټویر ار چی اخلي که ته غواړې دا شرط چې ما دې ته ورکړی دا دې نه کاپی شي دې تم په همدې ځي باندې به داسې رایټ کلیک کې کاپی به ورته ووایې په دې به داسې رایټ کلیک کې په سپیشل ته ولاړ شي ورته ورور ماته شی په کار دی ولیډیشن هغه کوم شرط چې ما دې ته ورکړی هغه زه دلته ورکول غواړم فقط اوکې کلیک کړ وګوره هغه شرط دلته راغی زه دلته سړي کوم هارډویر اخلي نه اخلي دا شي نه نه کوم ځای چې داسې لیکړې دلته لاندې راځي نه نور ځین کې اخلي خو داخلي خو کار نه لري هیڅ کار نه لري دا و چې تر مودې نه استعمالي کنه اداره کې ګوره ما سره دا پروګرامونه دي کنه زه مودې ما زه په یګه مچ یاره زه کوم پروګرامونه درس ورکوم زه که سبا بل چې تلاړ شم زما په ځای باندې استاد صاحب دي نام کوي اخو نو پیږي چې کوم پروګرامونه درس ورکو نو که چیرې غلط پروګرام ولیکي کمپیوټر نه قبلای داخلي لپاره نو دا غي فائدہ ده بل زو چیرته دیږي به ډېرې خبرې نورې دي دا به خپل ځکې وایي ټایم دی ډیټ دی کسٹم دی پکې ډېر شیان دی پکې دلته هدف مې دا و چې دا څه کار کوي بل رایټ کلیک کاپی په سپیشل چې بل شی جوړ پسې ورپسې بل موږ سره دی آل یوزینګ سورس تیمز دې ته تا کوم تیمز میمز ورکړی چې ډیزاین دی ورکړی دلته لاړم دیجنه سټایل مې تو ورک سل سټایل مې تو ورک دیجنه دا سټایل تو ورک ولای شي
استاد مقصد دا ده سپیشل دا کار یو په فارمټ ور کړی یا د ساده جوړ کړی یا به ما کلیک کړي ټیک مارک به اعلان دی وو کې به جدول په ما شکل ده بالکل هم نس کی دي جن می داسې ټیمز دور کړه رنگ متور کړه زوز دا کاپی کول غواړم رائټ کلیک دلته سپیشل ته لاړم ته آل یوزینګ سورس ټیمز ټول شان ټیمز میم سره راوړم سره کنټرول ځای بل دا می بیا سلیکټ کړل ته رائټ کلیک میو کو سپیشل ته لاړم دی پیر ټایم چې څه چلو آل ایکسپټ بارډر ار سره راوړل دا بارډر مراوړ سره مورل دا بارډر ستا دلته نستا پوه شي په خبر باندې بیا می رائټ کلیک په سپیشل ته لاړم اور بسی بل مونږ سره لیکلي کالم وې ما سره دا کالم لږ زره غټ دی زه غواړم دا سیلری کالم هم دونه غټ شي ځکه دلته ګوره ماش زیاتره صحیح نه معلومیږي په همدې می رائټ کلیک کو کاپی مورته ویلې دا ځای مې سلیکټ کو رائټ کلیک په سپیشل ته لاړم په سپیشل ته چې لاړم سمې ورته ویلې ورته مې چې کالم وې دا کالم اندازه دې کالم اندازې مطابق وګوره هغه کالم هم څه کوم ته هماغه اندازه باندې غټ کوم ته بیا مې کنټرول زیډ کلیک کو بلور پسې موږ سره په سپیشل کې بیچ شې دي فارمولا ان نمبر فارمټ تاسو ته وګورئ د دې کې ما فارمولا استعمال کړی کنه دا پیسې می جمع کړی دا فارمولا ده مساوي سم ڈی 2 3 ڈی 6 دا ډبل ډاټ سم معنا ورکې یا دې ته کاله نوم وایي دا معنا د دې ځین واخله تر دې ځې پورې زو دلته نمبر فارمټ هم لري نمبر فارمټ ډی ډالر سمبول ته ورکې دا مې د سلیک رائٹ کلک کاپی مورته ویلې بیا راړم دلته رائٹ کلک په سپیشل ته لاړم ورته مې وویل چې شیو کور ورته مې وویل چې فارمولا ان نمبر فارمټ دا فارمول به مور سره راوړی او دا ډالر نه خبرم راوړی نور بارډر زما په کار نه دی دغه ډیزاین زما په کار نه دی فقط هم دغه دوشه او لیکل راوړه اوکے کلک اوس ګوره بارډر شته سره خط رنگ شته سره نه فونټ سټایل شته سره نه خو دې اخر کې کلک وګوره فارمولا شته وشته ڈالر نہ خشتہ اوشتہ بیا میں کنٹرول سیٹ کو دلتا میں رائٹ کلک کو پہ اسپیشل تلاڑما پہ اسپیشل کی بیا دی پر سورت والے ویلیو ان نمبر فارمٹ ویلیو ان نمبر فارمٹ دا مانا دا لکل براوڑے اور ڈالر نہ خبر اوڑے دی پر اب فارمول ہم نہ راوڑے بارڈر بم نہ راوڑے دے خر ڈیزائن بم نہ راوڑے رنگ بم نہ راوڑے اوکے کلک اوسو گورا راز فارمول لا نشتا نشتا دے فارمول کنٹرول زیڈ میں کلک اوپس بل مونږ سره پہ اسپیشل کی آپشن بل چیر سره دی آل مرجنگ کنڈیشنل فارمیٹ لکه دل دسلاړ ما دې ته شرط لګو یا دې ته مې شرط لګو دي جنہ کنڈیشنل فارمیٹ دا به وې مونږ لاړم دل ته شرط مو ته اوس ډایرک مو ته ورک دا شرط مو ته ورک اوس غواړم دا کنڈیشنل فارمیٹ چې سود اني دي مرچ کړی مې دي سود زین نه مې راوړي دا ټول دل تر وړم زه ام دې باندې رائټ کلک کاپی وته وای دا زه ورته سلیکټ کی رائټ کلک پہ اسپیشل ته ولاړ شي اسپیشل ته چلاړو ته آل مرجنگ کنڈیشنل فارمیٹ اوکے کلک هغه کنڈیشنل فارمیٹ دلته نه راځي خو یو غلطی دا کوي کنه دلته چې دا نمبر ممبر هم سره کاپی کوي یعنی هدف دې اساسي دا دی ګوره ځکه دا داسې سلیکټ کوم کاپی مورته ویلې دلته ماته په کار ریزي کې پہ اسپیشل کچیر ته غواړې دا کنڈیشنل فارمیٹ هم سره راشي بیا به دا ورته کلیک اوکے کلک اوس ګوره ام نمبر راغی ام کنڈیشنل فارمیٹ سر راغی یعنی څه کار کوي خط سره سره کنڈیشنل فارمیٹ هم کاپی کوي موږ دا دې کار دی بل ور پسې اپریشن دې موږ سر اپریشن عملیات تور کی ریاضی کې موږ سلور عام عملی لرو جمع ضرب صحیح شوا تقسیم او تفریق دې بگی جمع تفریق ضرب او تقسیم زه دلته څه کوم ګوره راځم نوې شیټ اخلم دلته راغلم ومې لیکه چې ما سره امپلای نیم دی د کارګر نوم دی د هغه پوسټ وظیفه ده د هغه ما سره سیلری ده صحیح شوه دلته راغلم ومې لیکه چې ولی علی خان دا درې کس دي ما سره دایم ډاکټر دی دایم ډاکټر دی موږ سره دام ډاکټر دی د دې منتھلی ماش $2000 دی د دې $2000 دی د دې $3000 دی اوس دل دمون سره ګوره په سپیشل کې اولین آپشن چې دی اپریشن کې آرټ دی نن خو هیڅ هم نه کوي آرټ سکار کوي رئیس د میاشت په اخر کې ویل چې ورور دې کارګرانو په ماش کې سلسل ډالر اضافه کړ ځکه ګټه هم دې زیاته کړې ده دا سل ډالر به واخلي کافي به کې
خدای دې کی چې 500000 نفر یې داسې په ټول سلک کې چې سلک دې کو په دې به رایټ کلک کې په اسپیشل ته به لاړ شئ او ورته به ووایو چې ورور دا 200 ډالر دې ټولو کې چی کا 8 کا اضافه یې کا اوکے کلک کا اوس وګوره 2000 سل 2000 سل 3000 سل دا که مونږ داسې لیکله چې 2000 پاکه 2000 سل ولیکه بیا 2000 پاکه 2000 سل ولیکه دا خو ډېر وخت نیسي په دې باندې بل دا د دوی معاش دی دوی د میاشت په نیمایي کې تللي وو چکر ته دفتر نه سل سل ډالره پیسې اخیستي وو دا ډالر باید میاشت په آخر کې کم شي ترې نه کنه په همدې به رایټ کلک کې په اسپیشل ته ولاړ شي او بیا ورسه ورته وایي سبټریکټ ورته دغه سل ډالره چې ما کاپي کړو دا وخت له دې ټول نه څه کړه منفي کړه اوکې کلک اوس ګوره بیرته څه شو منفي شو دا د یوې میاشتې معاش دی دې کارګرانو موږ سره تقریبا درې میاشتې کار کړی معاش نه دی ورکړی اوس دا موږ معلومو چې درې میاشتې 100 روپۍ کې کیداری یو کس په دې به رایټ کلک کې کاپي بورډ ته وایي دا ټول به سلیک کې رایټ کلک په اسپیشل ته ولاړ شي ورته ووایي چې ورور څه وکړه ملټیپلای ضرب کا دغه معاش واخله په دریو کې ضرب کا اوکې کلک اوس وګوره څو کېږي درې میاشتو 2000 بې 3 شپږ شپږ 2000 3000 بې 3 نه 9000 او شپږ زره شپږ زره شپږ خبره پوه شو ټوټل دې ویستل دلته ولیکه ټوټل دلته راځه آلټ مساوي به ونیسي آلټ مساوي کیبورډ نه انټر په کلک خپل جمع کوي درته آلټ مساوي کیبورډ نه دا مې سلیک بورډ مې کلک کوي بل دا ګوره د یوې میاشتې معاش دی دې کارګرانو تاسو سره په نیمه میاشت کار کړی جام نامی کنه او کاش میکنه جام نامی کنه جامش میخورم دا طریقت جام کردن اصول میخوانه ما خو یک طریقی چه کار کنم این هر بر نه او خو فرمول عملی میکنه کنترول دی یا کشش کنی جام نامی کنه از این طریقه میشه جام کنی سالی که مثلا ایره ما دلیت کردم دل ترازه دا آپشن با نکلی که گوره سمیشن پا دیکلی که خواهی جمع کی دیتا نو اوس دا چې دی ګوره د یوې میاشتې معاش دی دوی کارګرانو موږ سره 15 ورځې کار کړی نو غواړو د نیمې 15 ورځې خو نیمه میاشت کېږي که نه د نیمې میاشت معلوم کړو نو داسې چل به وکړي دغه معاش به په دوو تقسیم کړي دا دوه به واخلي کاپي به کړي دا ټول معاش به سلیک کړي رایټ کلک به کړي په اسپیشل ته ولاړ شي ورته به ووایي چې دا ډیوایډ کړه په دې هغه باندې دوه باندې چې په دوو دې ډیوایډ کړي نو اوکې کلک څو کېږي 3000 3000 څلور نیم زره ډالر دی اوس هم بس ډېر شي بل په اسپیشل کې بن سره بل آپشن چې دی سکیپ بلنک دی سکیپ بلنک څه کار کوي دلته زه لاړم مومې لیکم ویلکم ټو بیا لاندې لاړم دی خو ته ویلکم ویلکم دلته مې لیکو کابل انسټیټیوټ او دلته لاندې مې ټو ولیکو اوس دا کور مانه ګډوډ شو دا ویلکم باید دلته وایي دا ټو باید دلته کې وایي او دا باید دلته وایي اوس دا که زه داسې کوم دا دلته لاړم او دا دلته لاړم داسې دا سلیک کوم کاپي ورته ووایم یا کډ ورته ووایم او دا داسې سلیک کوم په اسپیشل ته لاړ شم او ورته به ووایم چې ګور دا که داسې هم داسې ډایرکټ پیسټ کوم ډایرکټ مې پیسټ کړو نو هغه ټو څه کیږي ورکیږي غواړه چې ټو ورک نه شي یعنی دا خالي ځای را نه ولي دا خالي ځای لاندې را نه وړي نو دوی باندې به رایټ کلک کې په اسپیشل ته ولاړ شي په اسپیشل کې ورته څه وایي ورته وایي اسکیپ بلنک اسکیپ بلنک باندې چې د کلک ګوره دا لاندې راغی دا هم لاندې راغی دا دلته پوه شو په خبر باندې بل ورپسې ما سره څه شی دی ترانسپوز دی ترانسپوز څه کار کوي دا نمونه تاسو وګوره دا 25 باندې دی په کالم باندې دی کنه غواړي راته بدل کړي دی باندې رایټ کلک کاپي ورته وایي دلته رایټ کلک په اسپیشل ته لاړ شه اسپیشل ته چې لاړ ورته وایي ترانسپوز وکړي کلک دا چې ته بدل شو بی ته کالم ته بدلول غواړي همداسې دا سلیک کاپي ورته وایي دلته ماته پکار دی خو په کچې شکل داته پکار دی کالم په شکل پکار دی بل دا شکل ما واغسته رایټ کلک مې کړو کاپي مې کړو دلته په اسپیشل ته لاړم پیسټ لینک مې کلک کړو اوس دې بر کې څوک تغیرات اړي لاندې خپل راځي ګوره زر 2000 3000 څلور زر دا وګوره دلته وګوره دلته وګوره یو شي په اسپیشل دا سلیک رایټ کلک کاپي دلته رایټ کلک په اسپیشل ته لاړ شه پیسټ لینک باندې کلک بس خبر ورسېدلې دا موږ سره چې شي د پیسټ سپیشل کمانډ